بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ څنګه چې مخکینی درس مو د تخفیف په باره کې و د اتم سوم څخه او خدای دې وکړي چې تاسو کارخانګي مې اجرا کړی وي اوس په نوی درس تاسو ته در مخه کړو چې د نوي درس عنوان دی ساده او مرکبه ربحه خپله له نومه پیدا ده چې ربح په معنا د فایده ګټې ته وایي په اکثره تجارتي معاملو کې یو مقدار پیسې یو نفر له یو بانک اخلي په کال کې یو مقدار پیسې بر له د هغه پیسو څخه یې نورې پیسې هغه ته ورکول کېږي چې دغه قرارداد دوه شکله صورت نیسي یوه ساده ربح ده تاور مثال که یو نفر یو لک روپۍ واخلي له یو شرکته یا له یو بانکه میاشتې کال کې اوبه کوي 4000 روپۍ ده ته ګټه ورکوي بال لس کالونه یا بال یو کاله 4000 ورکوي او بال 15 کالو دغه 15000 د 4000 کېږي چې 6000 کېږي یعنی یو بال 15 کالو یو لک 6000 روپۍ ده ته بانک یا شرکت ورکوي ځکه په هر کال کې دته 4000 افغانۍ ورکول کېږي یعنی له 4000 نه زیاتې نه ورکول کېږي که پیسې 15 کالو کې ورسره پاتې شوې 4000 د 15 کېږي او له هغه پیسو سره جمع کېږي او که شپږ کاله تېر شو هم 4000 د شپږو کېږي په دې شکل دته ساده ربح وایي او کچیر هغه پیسې داسې شکل بانک کې کېږدي او شرکت ته ورکړي چې په کال کې یو مقدار پیسې چې ورکوي بیا آینده کال کې د هغو پیسو ګټه بیا هم وسنجول شي په هغه صورت کې دغې ربع ته مرکبه ربع وایي لکه مخکې موږ چې وویلې که یو لاسزره یو لک روپۍ یا 3000 افغانۍ یو بانک نه اخلي البته په میاشت کې په کال کې 4000 روپۍ د ده ګټه ورکول کېږي اول کال کې دا پیسې کېږي 1,00,000 افغانۍ دویم کال کې هم د 1,00,000 افغانۍ دي او هم د 4000 افغانۍ ګټه ورته سنجوي ورکوي چې اول کال کې فرضاً 1,00,000 او 4 روپۍ به سي دغې ربع ته البته مرکبه ربع ویل کېږي ښه دا کولای شو چې له هغه نه هم کار وکړو له تناسب یا له فیصده هم څخه استفاده وکړو ولې دلته یې فرمول ورته جوړ کړی چې ساده ربح فرمول ده ربح مساوي کېږي سرمایه ضرب مدد ضرب نرخ تقسیم پر سلو ښه دا فرمول البته منګه کولای شو چې سرمایه را کړی دلته نوشته کو مدد دلته نرخ دلته تقسیم رسلو کیږي منګه ربح ګټه لاسته راوړای شو ښه دلته منګه ګورو چې کچیر منګه ولرو مثال بدلته ورکو د 15000 او 600 افغانیو ګټه د 8% نرخ لمخې وروسته له یو کال څخه څومره ګټه ورکوي ښه دلته موږ داسې هم نوشته کولای شو دا په دې معنا چې یوه سرمایه بانک کېږدي لوریه د یو نرخ مدت یو کال سنجول کېږي که موږ نوشته کړو یعنې په سلو کې 8 روپۍ ګټه ورکوي په 15000 او 600 کې څونه ګټه ورکوي اکس
سل زرد اکس سل اکسا ات زرد پینزه زرو شپک سوا اکس مساوی کیگی ات زرد پینزه زرو شپک سوا تقسیم دی سلو دو سپرال دی دو سپر سرا خلاص دا کیگی دو چلویخت دا چلویخ کیگی چلویختو چلور چلویخ کیگی اته زرد شپک دو چلویخت اته زرد پینزه چلویخت چلویختو چلور چلور سو دو چلویخت افغانه گتا کیگی پا پا یاو کال که البته کل فرمول استفاده کو رب هم مساوی کیگی سرمایه دلتا چودا پینزه زرو شپک سو مدت چودا اته دا اته پر سلو سلی تار نوشتا سوی بیا فیصدین نوشتا کهو نرخ چودا نرخ ماته نوشتا که مدت یاو کال سو مدت چمره سو یاو کال نرخ یاو اته سل اته فیصد اته هر فرمول که لفیصد از خواه خلاصی وی خواه رب ها مساوی که گی دا دو سپر الده دو سپر سال خلاص دا که گی دو سال ویخت دا که گی سالور سال ویخت خواه فرمول تا دستی داشتی لده تناسب لده دقا فرمول ملاسته را گوده گتای سالور سال دو سال ویخت افغانه که گی یعنی که پینزه را شپک سال افغانه ای د اتو فیصد نور خلو مخی پا گتا واچوی و رو سلای و کالا سمرا گتا ورکوی خواه پا دی شکل که دو کالا دره کالا پینزه کالا دلتا پینزه نوشته کیگی دی یو کال چه پای داس هزار دی پینزه کیگی که ایچ فرمول تا ضرورت هم هم نسی کیده که ولی سی لده طریقه هم منگا دا مشکل حل کو البته خواه کچی رو نوشتا که چه ده پینزل لس دو پایسو دره سفرلری افغانیو ده دیار لس فیصد دیار لس فیصد دوی رو بخی دی پینزل لس شفاق افغانه یو گتا دیار لس فیصد دی نرخ لموخی پا و کالونو که سمرا گتا زینی اخر خواه دغون افغانه گتا دی پینزه لس پسات دی نرخ لمخی پا ول لس کلونه که چمره گتا اخلی خواه چمره گتا زین اخلی یا اخلی خواه دلتا مگه با بیا هم فرمول رو رب ها پینزه لس رو دره سپرا زرد دیا و زرد دیا لس تقسیم پر سلو فرمول که مگه نوشتا که او سرمایه زرد مدت زرد نرخ دو سفره سر خلاصی گی رب ها مسئول که گی که دا زرب کو یول از رو اتساو درس افغانه که گی فایده دومه که خواست رازو مرکب رب هتا مرکب رب ها که منگه فرمولی رو چه ای مساوی که گی پی یاو جمع آر پتوان دی این دای فرمول دی
پی مساوی کیږي یا فرق نه کوي پی دلته راغله یا ای هلته هغه مهمه نه دلته ایل وشته کوو پی مساوی کیږي یا او جمع آر پی صد کل په توان دی ان ښه مونږ که چیرې دلته ولرو دغه قیمت نهایی سرمایه ده یا آخرینی سرمایه دا لومړنۍ سرمایه ده دا نرخ ده و ان چې ده کلونه دي څو کاله ښه که ضرورت و وخت و بیا به دا فرمول م درته ثبوت کړو او که وخت نه و له فرموله به بیا صرف نظر وکړو ښه دلته نوشته کوو یو مثال مثال راغلی یو دوه درې څلور پنځه شپږ صفره دومره دوه میلیونه دوه څلور شپږ صفره افغانۍ ښه په نرخ دې لس فیصدو په بانک کې اچول کې په مرکبه به هم نه لرته په مرکبه ربح باندی په بانک کې Когда с ним уж так хавайки. Кихил дали кижи. Сайки. Кижи. У Руста ле پینزو کالونو څخه سرمایه څو ته رسیږي ښه دوه میلیونه افغانۍ په نرخ د لس فیصدو په بانک کې په مرکبه ربح باندې دلته تکرار ده په مرکبه ربح باندې په بانکې کې ښودله کیږي وروسته له پنځو کلونو څخه سرمایه څو ته رسیږي ښه دغونه افغانۍ دي په نرخ د لس فیصده په بانک کې په مرکبه ربح باندې دلته بیا دغه جای به ګل کړو سوال داسې وایي دوه میلیونه افغانۍ په نرخ د لس فیصدو په بانک کې په مرکبه ربح باندې کیښودل کیږي او وروسته له پنځو کلونو څخه سرمایه څو ته رسیږي ښه دلته مونږه پی نوشته کوو چې ده نهایي سرمایه ده ای ده دوه میلیونه یو جمع آر لس پیسه این چو دلتا بالا چو کالا پینزو کالا کولا چی نوشتکو ده این قیمت این کلونه دی حالتا ما نوشتکره آر نرخ ده و ادا که گی پین دو میلیونه یا و جمع دا چی پا هم تا لس پسلو لاس په سلو سپر اشاره لاس تقسیم دی سلو سپر اشاره یاو کیگی بله پینزو کالو دلتا پینزو نوشتا کیگی پا هم دیر شکل پی مسوی کیگی یاو جمع یاو اشاره یاو پتوان دی پینزو خب که دا مونږه نوشته کړو پی دوه څلور
شپک صفحه یو اشاره یو زرد یو اشاره یو زرد یو اشاره یو زرد یو اشاره یو چود پیپ یو دو دری چلور یو اشاره یو خب وست دیزه که من گرازو چی پی مساوی کیگی چو خانه اشاره دی یو دو دری چلور پینزه پینزه صفحه یاو دو دری چلور پینزه دا پینزه صفحه دا لمانجه بی یعنی پس من شل زرد یول سو زرد یول سو زرد دری چلور دا پینزه خواه وز روز تل محاسبه چه خواه دقس یو عدد لاست رازی چی عدد لاست رازی که ولی دانوشتا که شل دا که یو سلو یویشت دا دوله زرب که یو سلو یویشت زرب یول است خب اون رو سلو محاسبه لهم دقیقه زرب چخه عدد راست رازی دو درس دو یو سپر شد دا عدد راست رازی یعنی دو میلیون افغانی بانک یو نپرگ دی لحظ پسده پا کال که ده تا گتا ورکی پینزو کال او روز تا سرمایه چو ترسیگی تقریبا دوگنکیگی یا نهایی سرمایه دوگنکیگی دلتا دو میلیونه دلتا تقریبا دری میلیونه چون رو پیگیگی پا دلو شکل منگه کوایسو چه مراکب را با هم بانده کارو کن او یعنی کولای سو چه لدغه نه دا تفریق کو پلاس کالا که دغانه تا دغانه گت اخلی تینه لده نه او پده شکل مگه کولای سو دا پده کارو خا مرکب رو بها و ساده رو بها البته مگه کولای سو چه پده شکل هم مگه دا ثبوت کو چه لمنانه سرمایه که ای پا یاو کال که آر فیصد ده تا گتا ور کهی یعنی پا ده منا پا سلو که آر پا ای که چونه گتا ور کهی اکس دا اکس نوشته که گی سل اقا ای زرد آر پر سلو خب دا روز تل یاو کالا ده سرمایه سو بیا دا لمره سرمایه چه ای دا ای جمع آر پر زرد ای آر پر سلو وروز تل ده چه گت های واقع سا دی گت سل دا جمع سوا منگ دا نوشتکوله چه نهایی سرمایه سوا پی مسو کیگی دا که پا پی و خیو نوشتکیگی یاو کال نوروز تا دا ای که مشترک اونی سو یاو جمع آر پر سلو کیگی کل پا توان دی کولای سی یاو نوشتکو پا دی شکل دا پی مسایی که گی ای یاو جمع آر فیصد پا توان دی یاو پا دو کالو که بیال دینا منگا آر فیصد که وسا جو بلاخر دا عمله که منگا مخ کی بوزو دارو چکی پی ای این کال نا آر فیصد کل پا توان دی این که گی پا دی شکل منگا کولای سیو چه؟ دا فرمول هم منگا ثبوت کو خب نانای درس هم دلتا پای تا برسید نو تازی با دلتا کار خانگی هم یا دو دره سوال لری پده با کار وکی او دا سوال نبا حل کلی درس خلاص و با مخمو خسم